وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول 3 دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد لولده وفي رواية ودعوة الوالد على ولده رواه الترمذي. اسبری حدیث شریف کی د الله تعالی پیغمبر دا کسانو دعاګانې ذکر کړې دي چې دا غو دعاګانې خامخا قبلي اصل کې دعا په اړه کې به تذکره وشي او هغه کسان به ذکر شي چې څوک دعاګانې کوي دا غو دعاګانې قبلي او څوک چې دعا نه کوي دا غو نقصانات څه دي د دعا لپاره آداب به ذکر شي او هغه اوقات به ذکر شي چې په کوم وخت کې دعاګانې ډېر زیات قبلي اصل کې دعا ویل کېږي امام طبري الله ذکر کوي چې اظهار د تزلزل اظهار د عاجزۍ کول عاجزي ښکار کول ادعوا ربكم تضرعا وخفيا څوک چې دعاګانې کوي په دې باندې الله رب العالمین ډېر زیات خوشحالي او د دعا لپاره ادب دادي چې څوک الله رب العالمین سغواړي چې په کار دی د قبلي ته مخکي د خپل ګناه اقرار وکي اول ځان ته دعا وکي او بیا نور ته دعا وکي په عاجزۍ باندې دعا وکي او د دعا په وخت کې په دې کې یره د رب العالمین راولي توجه رب العالمین ته وکي اوس دعاګانې په کوم وخت ډېر زیات قبليږي شپې په وخت کې دعاګانې ډېر زیات قبليږي الله تعالی پیغمبر فرمایي ابو هريره رضی الله عنه روایت ته فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله تعالی د شپې په اخر کې د خپل شان مطابق نږدې اسمان ته راکوزيږي او دا اعلان کوي چې څوک شته چې زمانه طلب د مغفرت وکي زاغه ته مغفرت وکم څوک شته چې زمانه سو غواړي او زاغه ته ورکم د وشن د اذان په وخت کې او د جهاد په میدان کې دعاګانې کول د ډېر زیات قبلي په دې معنی حدیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شته د سجدي په وخت کې دعاګانې ډېر زیات قبلي الله تعالی پیغمبر فرمایي ابو هريره رضی الله عنه روایت دی چې اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثر الدعاء چې الله رب العالمین ته ټول محبوب انسان د ټول خوښ انسان الله تعالی ته نږدې هغه څوک دی چې هغه ساجدي ډېر زیات سجدي کوي او په دغه سجدو کې ډېر زیات دعاګانې کوي الله تعالی پیغمبر فرمایي چې ډېر دعاګانې کوي د الله تعالی نه د منځ وروسته دعاګانې ډېر زیات قبلي نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د شپې په اخره حصہ کې د شپې دعاګانې کول دا ډېر قبلي او د هر فرض منځنه باندې د جمعې په ورځ باندې یو ساعت ته په هغه کې دعاګانې ډېر قبلي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي په جمعه کې یو ساعت ته بعض علماء ذکر کوي چې دا د مازیګر نه وروسته ساعت ته بعض علماء ذکر کوي چې دا د اذان او د جمع په منځ کې دی بعض علماء ذکر کوي چې دا د دوه خطبو په منځ کې او ذاتي چې کوم تجربه ده نو هغه به دې باندې ده چې دوه خطبو په منځ کې دعاګانې قبليږي نور وختونه کې دي د روزمات په وخت کې چې کله باران وریږي په دغه وخت کې دعاګانې ډېر قبليږي او د چا دعا ډېر قبليږي نو د الله تعالی پیغمبر په حدیث شریف کې فرمایي ابو هريره رضی الله عنه روایت ده فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي 3 دعوات درې دعاګانې مستجابات لهن چې کله انسان کوي ندي انسان لپاره د دې مسلمان لپاره دې دعا کوونکي لپاره هغه ډېر زیات قبولي ډېر زیات الله رب العالمین قبلي لا شک فيهن راغي په قبولیت کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي شک هم نشته دعوت المظلوم یو دعا د مظلوم یو کس ته باندې ظلم کی دا غسر زیاتی کی نو دا غو دعاګانی الله تعالی ډېر قبلي څنګه دعاګانی ډېر قبلي دغه شان خیرین قبلي ودعوت المسافر دین دعا د مسافر
کلی نه بهر دی کور کلی نه بهر دی دغه دعاګانې هم قبلېږي خو دا معلومیږي چې د خیرې هم ډېرې قبلېږي خیرونه هم ځان ساتل پکار دي ودعوة الوالد لولده یا ودعوة الوالد على ولده دعا د مور او پلار چې کله خپل بچی ته کوي دا دعاګانې ډېر زیات قبلېږي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه